ولې غواړي دوی پیسې ترلاسه کړي او دومره پیسې ترلاسه کړي چې د دوی د خواهشاتو نه بهر وي، د دې اړتیا پرې پوره کړي، خو مګر دوی نور هم غواړي چې پیسې ترلاسه کړي. او لکه ایلون ماکس چې حتی که دا اوس خپلې کمپنیانې هر څه بند کړي، دا کولی شي چې ټول ژوند په دې پیسو کې تېر کړي. ولې دا نور هم غواړي چې پیسې ترلاسه کړي؟ جزاک الله خیر. د ورور سوال دا دی چې ولې دا خلک غواړي پیسې ترلاسه کړي؟ حتی ایلون ماکس دی بدون شک چې یو سل تقریبا کمی زیاتېږي، خو کلوز 200 بلین ډالر نیٹ ورک لري. دغه کاروسان څنګه چې بیخي میګیان نه لاندې مونږ لرو نه لرو کنه نه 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 کاروس یو مسیان دي، کاروسان دي، میګیان دي، غلان چې لرو کنه لرو کنه کاوسیان کاوسان نه چې لرو و چې هر څه ده خو هغه پورې بس ده. یو خو زمونږ جامعه کې دا یو غلط فکر ده چې انسانان د پیسو لپاره چی کوي. دا یو غلط فکر ده. هر انسان خپل ځان ته ارزښت لري. یو انسان غواړي چې جوړ کی، یو انسان غواړي چې یو مثبت بدلون راولي، یو انسان غواړي چې قدرت ولري. قدرت درلودل منفي شي نه ده، انفلوئنس او ته وي په انګلیسي کې، او انفلوئنس ته وي قدرت ته وي. یعنی انفلوئنس په اصل څه ته وي؟ قدرت څه ته وي؟ قدرت لن تعریف دا چې د انسان مستقیم او غیر مستقیم حرکات تغیرات راوستی شي، ته په قدرت لري. لن تعریف دا ده انفلوئنس. نو یو خو بدون شک حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم چې یو بنی آدم ته تک یو ویلی، یعنی یو سرو زر وغه سو ته دوه غرونه جمعیس کی، بیا ویلی دا ډک ور کې اوبه دوی مغواړي. او دا چې شرط هم بد شه نه ده، خو کنټرول کا زه په دې کې هیڅ مشکل نه چې خلک شان ولري، خو بد شان یعنی دا یعنی نه په پښتو کې څنګه ده کوشش کوم چې پیدا کړم. یعنی ته کولای شي چې اسباب ولري، خو اسباب به ته کنټرول نه کی، ته به ته کنټرول کی هغه اسباب به ته اسباب وي. دغه قد دا چې موږ ځان سره چیم نشو ورلې، لیکن انسانان خپل ارزښتونه لري. یو سړی دی او ځکه خو وظیفه لري، لیکن هغه تقاضا لري چې ډیر څه وکړي. زه به تاسو خپل قصه کوم روخه. زه تقریبا 2012 کې مالیزیا ته درس ته لاړم. ما پانتون لو سوال تا او څنګه مو سره کارم کوم. زه چې کله په لغمان کې نو ما ډی ویډیو نه جوړولې ټیوټوریل. چا زما ډی ویډیو دی دلته چا ول ماشاءالله ګوره وسه پوری ماشاءالله 2010 کې مدا کار ما کو. څه جالب قصې دي تاسو لګ دی ګرمي کې انټرټین مو ساتم. دی ډی ویډیو نو ما چې ریکارډ کولې نوکیا ان 8 موبایل را سره کوم یو نوکیا ان 8 ما با ستان خو نو چې سن میخه چاګیان میخو دا چاګیان کې کې د موبایل ان سر کې خو دو بیا به دې نه چې وو تخته کې ملیکل کول بیا به چې کمرم کې یو سال چېم کتل مې چې فقط سټ مخکاره کیږي پکې هغه یو سات به ټول ځای وو. بیا مې دا موبایل کته کو ریکارډ مې بیرته راغلم چې موبایل خویا شوی دی. نو الحمدلله دا کار ما زه پوهېدلم چې زه کوم. لاړم مالیزیا ته. مالیزیا کې اول کار مې رستورانت شروع کړو، ویټر وم. لیکن فیصله مې کړې وه چې درې میاشتې زه زیات کار نه کوم. چاول او دې ویټری رستورانت د توس امیدونه لري چې ولا درې میاشتې دا کار کوم، دا کوم، دا کوم. اول بنګالی زم سلام سلام وکړم. دولس کاله بس دولس کاله ته کیږي ستا مې زما په کښ په کاله تیریږي چې د دولس ما ته د سهار شړې دي خوبون سره دلته درې میاشتې کار کوم او بیا دا کوم بیا هغه کوم. دلته ما هم دا خبرې کولې ډېر سخت مایوس کړم. لیکن زه خپل ما سکیورټي کړې ده، ویټری مې کړې ده، ډیلیوري مې کړې ده، خو صرف درې میاشتې بل ځای کې وظیفه وکړم. ما وظیفه پرېښودله. مې زه باید مخکې لاړ شم. هدف پیسې نه ورور، هدف دا و چې زه یو مفید انسان پیدا شم. ما ته مخکې وویلې چې ما ته مېرمن وویل چې ولې ته دونه لګیای مالې زه چې مجلس کې کینما اخان یو څوک وایي چې یو څه قیسې خو چاته وکړه ما زوړ شي قد مسیان ته قیسې وایي کنه لږ ذرا مثلا چې خسته خپل قیسې ولري. یو کس ما ته لایف می بورینګ دی مالې بس کل وخت لغمان ته لاړ شو دا خو سخت تر مینده سخت قیسې به خلکو ته وکړي. یو څومره ځکه کاروبار نه کوم تاوان مې تاوان قصې به خلکو ته وکړي لږ په غوجره کې به جالب سړې خو یې کنه خلک برته خوږ ذات سړې وې قصې کوي. نو همیشه پیسو ته پر نه دی. یو خو انساني هرس دی. دویم دا دی چې هر انسان خپل هدف لري او فکر نه کوم والله ما ته پیسې نه ده در توازی وې ما هر انسان مات امپاکټ دی ما ځان ته ویلې دي. یو دوه پښتنې ځان نه وکړي ورنوخه. یو پښتنه چې زه خپل ارزښت د کوم ځینه پیدا کوم دا یو مهم پښتنه ده. انسان پښتنه کوم دی ورنه پښتنه کوم څه خپل ارزښت کوم ځنه پیدا کړي ستانو مشه ورو دا نوم خوستانه ده نه ده ورو دا ته مو پلار در کړي په هیڅ یم انسان ته چې ځان ته زما سود یم دا مسود خپل ارزښت کوم ځنه پیدا کړي
دا یو مهم پوښتنه موږ ځان نه کوو، فکر وکوي که نه. جواب به کوم مهربانی ته ووایه. بلکل، ولقد کرمنا بنی آدم، دا خو الله درکړی، صحیح شو، د کې شک نشته دی. دا خو ټول ته په خپل خپل ارزښت کوم ځینه پیدا کوي، چې ته په خپل ځان ډاډه یې چې زه مسعود یم، که یو سړی کومه خبره کوم ته وایې چې نه دا زه نه یم. انسان باید یو کار وکړي چې هغه خپل ارزښت پیدا کړي. مثلا یو کس دعوتګر دی، زه ته خپل مثال درکوم چې ما هر کال اخر کې دې کال کې ما کړي څه دي، نو چې کله پوه شوم دومره کسانو اسلام قبول کړی دی، ما به خپل ځان ته ارزښت ورکو چې ولا یو څه دي کړي دي، متوجه که نه؟ نور شی نه. نو ته باید پوه شي چې زه څه شي نه خپل ځان ته ارزښت ورکوم، او هغه کار باید وکړي، او هغه کار داسې وکړي چې ته ځان خپله ته خپل ځان نه راضي اوسې، متوجه که نه؟ نو دا ډېر مهم دی. سبا که څوک د شی ویم ته وایي چې دا دې لګېږي که نه، تا ته خپل ځان معلوم دی، نو ته بیا ډپرس کېږي نه، ته به تش کېږي نه، ته به جذباتي کېږي نه. نو دا ډېر مهم پوښتنه ده چې ته د خپل ځان ارزښت د کوم ځینه پیدا کړې. دا ډېر یو مهم موضوع ده چې دا پوښتنه مې ځان نه ولري انشاءالله.